السلام علیکم څنګه چلے جواد بھائی خیر طبیعت مخری جی خیر دی شکر دی ستاسو دعاګانې سب پوزیشن دی جواد بھائی نن در سره کمی موبایل دی رور روزه دا پوسو سٹارټ لګدا سه کم دی اختر دی زمونه بیا هم سخو راتو خای کنه بهر خاندا ایک سال دی جی وی دی نون دی دا جی نون بیوٹی دی سیم ورک نون ایکټیو ماشاءالله لگا ماشاءالله خبر داخ بینیش داده است زیتون دیو اولیان پرومکس دل سر جی وی الیون پرو میکس جی وی سیمو جی وی دی 90 هلت واٹر پیک تے سو جی وی دی 256 او ماشاءالله لکه کلر دی فل زیرو ریټون لبه خیری کی رازو ریټون لبه خیری کی رازو نور در سر سسدی ایکسس میکس تے نون بی ڈی ایل جی ایکسس میکس نون بی ٹی اے نون بی ٹی اے او کنڈیشن ہے تاسو کتے شہر اور تاسو مخا وقت دا لیون پرو دے سیم ورتے خدا 67 مہینوں دے بکے سیم کار کئی 67 مہینوں نہ پاتے بغیر اور میسج بس دات چھوے چھلے پی ٹی اے اپروو دے رور او اس پارا شو دا 12 دے او دا بل لسرور دا کدے 13 گوندے کی 13 پرو پشن دا پرو تیرا 7 پلس دے کو کم یو دے رور دا خو یو گلیکٹی پوشوی هغه د ماډل په دغه ساتلې وه هغه یو کال یوز کو اوس مې واپس واغوښتو 7+ دی 128 جی بی دا خو سم 13 پرو میکس دی تو تو وروره پی ټی ای پروف دی پی ټی ای پروف دی خو ماشاءالله لکه یاره جواد به یو خبره مې تاسو کې خوښه شوه جی موبایل کې چې کوم دی داغ پی نشته مکمل داسې دی چې صفا ستر موبایل پرتی دی رول ټول موبایل ماشاءالله داسې دی کنه اوس چې دی کنه داغ پکې یو نشته رور دا چې کوم دی دا جی دا 85+ هیلتي واټر پیک دی خو جی سیم ورک نه نیکټیو 48000 روپے کې پر ملایي 48 کې 48000 روپے کې 48 دا 11 پرو میکس دی واټر پیک 256 جی بی جی وی دا باندې ملایي کې بیا 700 په 90000 روپے 11 پرو میکس 256 جی او ماشاءالله 90000 روپے دا 11 پرو دی نون پی ٹی ایس سیم ورک هر یو سیم چته 64 GB 64 GB دی او اتو میاشو نه پکې سیم کار کوي هر یو چې کوم پکې ته لګي صحیح ده جی صحیح ده دا به مې راوي کې په 5000 روپے کې صحیح ده جی صحیح ده او دا ایکسس میکس جی سی سات دی جی 85 هیل دی 85 85 جی 85 هیل دی دا به مې راوي کې په 70 سٹوریج سونه دی جی 64 GB خ جی او دا به شو 12 93 هیل دی 64 GB دی 10 by 10 دی پوښوي بای دا به د بلاوی کی په 70000 روپے پاینل خجی په 70000 روپے 12 په 64 جی بی دی کنه جی پلس ته تاسو چې ډیر سی پاتو کو پی ډی ای پروو او بیا ته ټیم پرو میکس په شیپ کې دی دا په 14 په صرف کیمرې په کې بدلی دی او رورو اوسو په 34000 روپے 34000